د پښی قوم ځانګړې اتن هغه چې له نورو اتنونو سره توپیر لري. لومړی دوی راټولیږي او بیا وروسته د اتن چمتووالی نیسي، او په دغه ځانګړې اتن کې دوی بیلابیل ډوله حرکتونه کوي. که څه هم د دوی په خبره زیات پخواني دودونه یې له منځه تللي، خو کم یې شته چې لا هم د دغې ولسوالۍ په ځینو سیمو کې ترسره کیږي. صفاییه ویزه وس کوتي بېدنه لږه کوتي صفایي لږه او ماله ماریا سس. پخوا به د واده په سهار موږ څاروي حلالول، میلمانه به راتلل او ډوډۍ به ورکول کېده. بیا به د واده په ورځ ټول ځوانان راټولېدل او ډول سورني سره به ځوانان واتنې کولې، خو زموږ دغه اتڼ به ځانګړی خوند لاره. سورني ته درد ته ملي اتڼ ته هر قسم کله چې کومه خادي وي دلته ځوانان او سپینګیري راټولیږي. که ډول یا د موسیقۍ نورې الې نه وي، نو دوه کسان کینی او په خپله ژبه غزلې پرته له موسیقۍ وایي او ناست خلک ورته چکچکې کوي. دانا دانا اور بل وی گئیلا پے منا یارستے آندی شالا گئی اہل منا دانا دانا. دوی وای پخوا بهیې ناوې په ډولۍ کې په دې تنګو لارو تر کوره بیوله، خو اوس د ډولۍ دود له تیرو څلورو کالو را په دې خوا له منځه تللی او ناویانې له نورو مېرمنو سره په شریکه پلي کور ته ځي. پخوا به چې کله واده و ډزې به وې او د ډولۍ بازوګان به څلورو کسانو نیولي او تر کوره به مو ناوې راوستله، خو اوس دغه دود له منځه تللی او هغه پخوانۍ مینه او محبت هم اوس د خلکو تر منځ نشته. دوی دا هم وایي کله به چې چا کره ماشوم وزېږېده، نو دوی به یې د کور مخې ته او یا هم بل ځای د خوښې ډزې کولې، خو دغه چاره اوس له منځه تللې او دوی وسله له ځانه سره د خپل امنیت خوندي ساتلو په موخه ګرځوي. جاوید رازمن، انعکاس راډیو ټلویزیون، ننګرهار، درې نور ولسوالۍ.